السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوستانو میں تو تنم پرتے تنم برابر دا تم خوشحال در دوستانو نن دا ریڈیو سٹیشن نظارہ بدر باندې وک دا ریڈیو سٹیشن در چمن ریڈیو سٹیشن دل گاڑی کوم تو کوي سی ریڈیو کوي کافی کوي دا سٹیشن دی دا تاسو نن دا علاقہ ده نو په بل ویډیو کې کړی دا په ګدار بخښه کې دا بخښه ورته وایي دا فقره کې دا غفر نجي دا ریڈیو سٹیشن خپل نظر ته وایي ته حال دا او چې لا دا هذا خلال المدينة وعن داخل الكويتية خصوصية ده تسوين ده كله في حاجة لبيت سيشن ده كمان لبيت سيشن كل الناس عارف كويس كده كده على كل ده مش كويس هاي شيء شاوري دي ده ما شاء الله لبيت سيشن ده على شيء أول كل الناس عارف كويس كده كده شيء هو خاصة دي ده كده موجود كده كده خاصة دي عارف كويس كده ممكن لبيت سيشن شاو خو ویډیو د تاسو خپل کتای شي نو تاسو خپل د تمه په لاس سوې سره ای خپل ما على تر شریکی څنګه تاسو خپل د دې سټیشن تاسو څنګه کی مې مسکی ورته کو نیک شخه خو نو کی شته خبره نو د تاسو کتای شي چې د ګډی راغلی وو کنه ورغل دا چې خو په دې د تاسو څنګه تاسو په دا حالت نه خبر شوی ما تاسو خپل کتای شي نو هغه وخت بل عرب اختر کروس د مخه مخه نه تاسو چې مې در وخت د کومې دې چې مونږ نه سېبانه دښتې دنیا ولته شو غوښته کومې دې پر دا طرف دی بازار دا طرف دی بازار دی تر دې ګرد مکمل بازار دنه چې پوت دې دښتې غوښته بازار دی چې مونږ نه لته نو تاسو خپل کتې سوي نه دا نه وکړي نو خپل راي نه سوي شي کې څنګه دې چې مونږ نه تخند کې دې دې کې لري چې مونږ دې کې نه دې تاسو خپل وخت دې الله ان شاء الله رد وغان کوي مختلف سره شرکت دې ویډیو نور پوری مرسی نور خرجه مو می مسلمان نه نه راو چې لام خوشاله نه غوتی د فیسبوک پیج سره فالو کوي انسان د یوټیوب چینل سره سبسکرایب کوي دا د نن دریم ورځ باندې کوي ان شاء الله بس تیر مستر دایم دات کوي فالو د سبسکرایب نو تیر کوي لایک نو تیر کوي دا به نور یو حوصله ابتدایي چې موږ دغه نه خوشی دي نه خوشی دا د چمنه دغه تاسو ته لام خوشاله کامیاب اوسئ.